تاسو وختي تاسو وختي دلته د منیر مسلې بیانولې او دلته کې تاسو وعدې هم کولې او اعلان هم کول. نن د پښتون قوم د مصر په موجودګۍ کې د باچا خان د سوچ او د فکر د یو ادنا کارکن په حیثیت، د اسفندیار ولی خان د پیروکار او د کشر په حیثیت، نن زه یو وعده بونیر سره کوم چې که خدای موقع راکړه د دې خپل مشر په مشرۍ کې که خدای موقع راکړه، واوره د بونیر خلقه، نن چې څنګه تاسو په فرق مینه کوئ دغه شان چې هم سبا په فرق باندې خدمت کیږي انشاءالله. او بیا د دې وعدې سره یو دعا غواړم، زه چې ستاسو دې اخلاص ته ګورم، ستاسو دې مینې ته ګورم، ستاسو دې جذبې ته ګورم، دې پنډال کې دې کنات کې دننه خلکو ته ګورم، دې کنات نه بار خلکو ته ګورم، مخامخ مخامخ په دې چتونو باندې دې ولس ته ګورم، نو یو آواز کوم، یو سوال کوم الله ته، یو سوال کوم الله ته چې تماره به د دې پښتني خاورې د خدمت لپاره او د پښتنو د یووالي لپاره زماره به دا مینه ته سوال دی چې د اسفندیار خان په مشرۍ کې په ټولې پښتونخوا کې داسې غیرتي ملګري او مشران راغلي لکه د بونیر په غیرتي خاوره کې دې راغلي. او سوال سوال دته نن دا کوم، خویندې مې دلته ناستې دي، د میډیا رونه مې دلته موجود دي، بابا صاحب خدای ډی جی بټ صاحب شکریا مدا کرو، پخیر علی مدا کرو، زم دا شکریا دا کوم، ډیر بهترین بندوبست کړی ایو ستاسو د جذبې او تعداد مطابق بندوبست کړی ولا خیر علی. او سوال کوم، سوال کوم، نن چې بخیر خیریت رسخت شه، نن چې بخیر خیریت رسخت شه او سار انشاءالله را پاسه، نو سکم سلور میاشتی دی، سکم سلور میاشتی تاسو دولو تا ملا خواستی هر پختون لبا بچر گزه، هر سپینگیری تا بکینه، هر رو تا بکینه، هر زوان تا بکینه، هر بچی تا بکینه او هر کشر تا بکینه. او سوال وار تا کوئے جرگا باتی کوئے سجرگا باتی کوئے جرگا با پیدا کوئے چنن سنگا مخامخ مات را خکل خکل غرون اخکاری داس مات را پاکستان پر سیاسی نقشہ کے موازی اخکاری چھ پا پنجاب کے پنجابے دا پنجابی سر وران دے سفارت اخکاری چھ پا سندھ کے سندھے دا سندھی سر مرگر دے سفائی بینم صفای وینم چې پنجاب خپل اختیار خپل مشری زما پختون نه ور کوي، صفای وینم صفاره تختاری چې سن خپل اختیار خپل مشری زما پختون نه ور کوي. نو زما تاسو ته سوال دی چې په ټول پختونو دا جرګه وکړي چې څنګه له پنجاب د حق لپاره پنجابي له پنجابي سره برابر، چې څنګه له سن د ترقۍ لپاره سندي له سندي سره ملګري. هر پختون ته مې دا سوال دی، ملا اور سر اترے گا، ملا کانی سر اترے گا، مپنی گالا سر اترے گا، خپل پختون سر اترے گا، خپل وری باغ سر اترے گا، خپل بیتا خانے سر اترے گا. دا جرگی بکو دا خواری بکو او تس کاسو بلا خواری نکرے شریک خواری بکو زمان نصرنا وادر ادالا وستگر اخپل مشرمان دے زم بکلاله نکینم، زم آرام نکوم، زم رمضان کرم تر سو پوری چی دا جالی سو نامی و دا جالی تبدیلی دا دی پختون خوانه نو والا واپس بری گارا تلیلی گره مکو آرام. کمال دی کمال تاسو دل پر جکا وکا وزیالا وطوویم کنمونا وطوویم جسسی وطوویم تاسو تاسو زورا ور خلک تاسو دا غسر ته
پاتې نه کړې. اول خو اول خو زه اول خو زه د دې وزیر اعلی ته تپوس کوم چې جانانه جانانه زما کمزوري جانانه هر ورځ هر ورځ بیان ورکې هر ورځ دا وکې چې ما نېشنل پارټي ختم کړه هر ورځ دا وکې چې ما نېشنل پارټي سیاست ختم کړ سوچ وکړه راشا راشا ایمان تیر کا کله کله میری الا راشا راشا اوخه جا لري کا تو تا روبر سے پیوگ ان تکے روبر سے پیوگ ان تکے تے تم را ہمت تے کیڑی چلان دے رکھو جی سے مرا کو جے گا بڑا گورا دا سن نے گورا سارے بچی لتا یعنی پرویز خطک او نیشنل پارٹی ختمون دا د خپلې خدمتګارو د خپلې خدمتګارۍ تسلسل دی دا پښتونولي نه دا بچاخاني نه دا مینه نه دا وفا ده دا غیرت دی دا د انګرېز ظلم او جبر ختم نه کړه دا لوی لوی امیران او جابرانو ختم نه کړه دا د خودکش حملو بمونو او ګولو ختم نه کړه مونږ پرویز خطک په ساتنه کې پوه نه کړو کوټ پر پښو غوا باندې نه کړې زمیر فروش سردار بابا پاسی دا زمیر فروش سردار بابا پاسی دی بابا مینه ستر پاتی ختمی او مینه ستر پاتی پر اس کټکا مش ختموله دا مان په پلوړي او مینه ستر پاتی کا ته په میدان کې تیار ولاړا پینځه سال دی خپل پاس چې لا ریکورد سره را کوشي نه راځه تیار ته ولاړیو صبح تبا کا تا تما پتہ خزانہ پری کھوا تا خالی کا ستا پوا جا تا میرا نہ تر کے پایا اگر دا او دا وکے چمم نہ سیاست نہ بے ایمانی ختم کرا تو پر سو تو چھن دے نہ سیاست تے بے ایمانی ختم ہی نہیں تو بڑا سیاست تے بے ایمانی ختم ہے بے ایمانی پتہ ختم ہی دانڈ کے جن فائل نو کولا اسی ویری دا شاملې او د سونامي او د هلیکاپټرو دا فایلونه چا کوله او شوی دا دا په سنډ کې چې کومه لوبا وشو خبر به کوله خو لاس پر ګاندي هغه په دې سپرګې په نوم خوري او اوسې مې نه کیږي مشر به خبره کوي زما په خیال چې اخیری ورځ د حکومت راشي نو بیا به وایي چې اسلام شدید خطرې کې دی له هغه موږ حکومت پرې خوړو تبدیلی اوغه ممبرانو داغه ممبرانو هم د خپل امیدوارانو په پیسو کارونه شو نو په خپل خرچو په پردوم خرچو په سلام خرچو په زنانو خرچو نن د دې ایمان تیر کی او دا کله خلکو خلاف دې کاروایو کی دا په ایمان دې مونږ تخکاره کی او دې وای چې دا سوکو نن نن بجٹ نہ پیش کئی نن بجٹ نہ پیش کئی دا خیر وزی نہ پیش کئی پاس کولی نشی اسے یو خبر اتا سرکم زان تیار ساتے زان تیار ساتے کم اخواری ہو کم جرگے چی ملتا ہوئے دا اخواری ہو دا جرگے باول کورواری داغی نفس داغی نفس رومبلے کر دخپلے صوبے دا تش خزانہ چلا دا واپس کرنا غرے غرے دا کول دی واپس دا کول دی او ما تا پتہ لچنا پختنو مال چرتا پروت دے
ما ته په درجه اسلام آباد اسلام آباد په کوم دروازو شاته پروت دی او ما ته نه پته چې زما دا مصر په اسلام آباد کې ناست دی نو چې څنګه مې چې مخکې مال دلته وړو دا به بیا به د پښتنو مال پرې پښتونخوا ته وړو او که چون دا خیر و ما لکه د دې د ټیبي د مریض مره ته نه ودرېږم چې ګونګې مې اعلان مله کوم که چون دا خیر و ما دا مشر باندې ناست دی او ودرېږم به دا او بیا به د غلیم چې وایې د بولیې خلکو وایې غواړې خزانه منډکه جولۍ منډکه جیبو لنډکه کورونه ده اربونه غواړې د بولیې لپاره باندې انشاءالله د ګیس خبره ډېره ضروري خو د ګیس سره سره زما یو ارمان دی ما سوبه کې مخکې اورېدلي وو ویدي یونیورسټي جوړه کړه دیسوکل ارمان ملي ارمان ارمان ملي اوخته به پورا کوي چې څنګه د پېښور او د مردان او د سوابې د یونیورسټو نوې نوې او ښکلې ښکلې بلډینګونه ولاړ دي دا مې ارمان دی چې په دې میدان کې ورتا موږ که شانتي بلډینګونه راکړي جوړ کړي اته شانتي انشاء الله کړي اته شانتي چې د پښتنو بچو ته دروازې کولاکو بیروزگاری اور ڈیر میں مشکل دے زبر پتا نویم چی بے روزگاری کلپا دے ختمم چی منگک مر کیا مانے والے 50 روپے بدر کم نا زبر پتا نویم چی گیر چا پیر کم خوری خو گو رے مانے کے مالی سے کیا تیاری کے چی چن تولی گو چی بے روزگاری پہ ختم چی نبو رنگ تدا زبر پتا سویم زبر پتا ویم زان پیار ساتھ ہے چی سرکار روزگار کول والے اخبر سو چکے فیصلوں کے ان شاء الله د پښتنو بچو له ځوانانو لپاره بیروزګاری په څه ختمو خپلو بچو له کم از کم لس لکه روپۍ په سود نه پاتې کړې به ورکړو چې خپل کار روزګار پرې ورکړي ان شاء الله کوي ستاسو د مشر